الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نن lecture زمونږ د quadratic equation په باره کې دی. د quadratic equation definition دا دی: an equation which contain the square of the unknown means variable quantity but no higher power is called quadratic equations or an equation of the second degree. مطلب هغه ایکویشن چې پای کې زمونږ سره د ویریبل هایر پاور 2 وي او د دې نه هایر پاور پکې د ویریبل نه وي، نو هغې ته کوادریټیک ایکویشن مونږ وایو. دې ته سیکنډ ډیګري ایکویشن هم وایي. A second degree equation in one variable x of the form ax square plus bx plus c is equal to 0 where a not equal to 0 and a, b, c are real numbers is called general or standard form of a quadratic equation. زمونږ سره دې فارم ته ax square plus bx plus c is equal to 0 ته جنرال فارم یا سټینډرډ فارم وایي د کوادریټیک ایکویشن. په دې کې به د a not equal to 0 وي. که چېرته a 0 شو زمونږ سره remember that if a is equal to 0 and ax square plus bx plus c is equal to 0 then it reduced to a linear equation bx plus c is equal to 0. remember کې زموږ سره دا دی چې که چېرته a 0 شو نو بیا څه چل کېږي، بیا کوادریټیک ایکویشن نه پاتې کېږي، دا زموږ سره لینیر ته چینج کېږي. here a is the coefficient of x square, b is the coefficient of x and constant term is c. دې مطلب دا دی چې په کوادریټیک ایکویشن کې زموږ سره درې ټرمونه دي، یو اے ایکس سکویر دی، یو زموږ سره بی ایکس دی، یو کانسټنټ ټرم زموږ سره سی دی. د ایکویشن ایکس سکویر ماینس 7x پلس 6 equal to 0 and 3x square plus 4x equal to 5 are the example of a quadratic equation. x square minus 7x plus 6 equal to 0 is in standard form. دا زموږ سره په سټینډرډ فارم کې دی، او که مونږ د بل ته وګورو 3x square plus 4x is equal to 5 ته، نو دا زموږ سره په سټینډرډ فارم کې نه دی. که چېرته په کوادریټیک ایکویشن کې زموږ سره a 0 شي نو دا خو زموږ سره لینیر ته بدلیږي، او که چېرته b 0 شي b is equal to 0 in a quadratic equation ax square plus bx plus c is equal to 0 then it is called a pure quadratic equation. زموږ سره دې ته بیا pure quadratic equation وایي زموږ سره. For example, x square minus 16 is equal to 0 and 4x square is equal to 7 are the pure quadratic equation. دا زموږ سره pure quadratic equation په دې وجه دی چې په دې دواړو کې زموږ سره د x کوپیشنټ نشته، مطلب x پکې نشته، نو b is equal to 0 دی په دې کې زموږ سره. سلوشن آف کوادریټیک ایکویشن، زموږ سره د کوادریټیک ایکویشن سلوشن بیسیکلی په دوه میتډو باندې کیږي. پس د موږ وایو فیکټرایزیشن میتډ او سیکنډ د موږ وایو کمپلیټینګ سکویر میتډ. ها زموږ سره پس فیکټرایزیشن میتډ چې موږ کله اپلای کوو ax square plus bx plus c is equal to 0 ته if two numbers r and s can be found for equation 1 such that r plus s is equal to b and r is equal to ac then ax square plus bx plus c is equal to 0 can be factorized into two linear factors. که چېرته موږ دوه نمبرز آر او اس داسې وموندل چې د دواړو سم زموږ سره د بي برابر و، د مطلب د میډ ټرم د کوپیشنټ برابر و زموږ سره، او د دې دواړو نمبر پراډکټ زموږ سره د اے سی برابر و، نو بیا به زموږ سره کوادریټیک ایکویشن فیکټرایز کیږي. دا به زموږ سره په دې اگزامپل باندې واضح شي. Solve the quadratic equation 3x square minus 6x equal to x plus 20 by factorization. د ټول نه مخکې خو مونږ د کوادریټیک ایکویشن چې د سټینډرډ فارم ته راوړو 3x square minus 6x که x پسې راوړو نو دا به زموږ سره minus 7x شي، او که 20 مونږ د رایټ هینډ سایډ نه لیفټ هینډ سایډ ته راوړو نو دا minus 20 زموږ سره شي. مطلب دا دی چې په دې کوادریټیک ایکویشن کې زموږ سره a 3 دی، b زموږ سره minus 7 دی، او c زموږ سره په دې کې minus 20 دی. a او c له ملټیپلای ورکوي، a زموږ سره دی 3 او سی زموږ سره دی minus 20. دې دوه چې موږ ملټیپلای ورکو نو زموږ سره minus 60 راغی. اوس دوه نمبر آر او اس موږ داسې موندی شو، یو زموږ سره minus 12 دی او یو زموږ سره 5 دی.
دا دواړه چې مونږ 8 کو نو زمونږ سره -7 راځي، مطلب بی زمونږ سره راځي، بی د -7 برابر دی. او دا دواړه نمبر چې مونږ -12 پلس 5 مونږ ملټیپلای کو نو -6 کې مونږ راکوي. نو مطلب دا دی چې دا کوادریټک ایکویشن زموږ سره فیکټرایز کیږي. پس کوادریټک ایکویشن زموږ سره داسې موږ لیکلی شو 3x² -12x + 5x، مطلب دا چې -7x موږ داسې لیکلی شو -12x + 5x -20 = 0. د پس 2 ټرمونه زموږ سره 3x کله کامن واخلو نو زموږ سره x -4 پاتې شو، او د لاست 2 ټرمونه چې موږ 5 کامن واخلو 5 پکې کامن دی نو x -4 پاتې کیږي. دا به الویز سیم راځي، x -4 سیم راغلل. اوس د دې دوړو ټرمونه x -4 کامن واخله نو په پس ټرم کې زموږ سره 3x پاتې کیږي، په سیکنډ کې زموږ سره +5 پاتې شو. زموږ سره دوه لینیر فیکټر په ملټیپلای کیږي. کله چې دوه لینیر فیکټر ملټیپلیکیشن د 0 برابر وي نو ایدر پس په زموږ سره د 0 برابر وي یا به زموږ سره سیکنډ د 0 برابر وي. نو ایدر x -4 = 0 or 3x + 5 = 0. That is x = 4 or 3x = -5, which implies x = -5/3. دلته کې زموږ سره 3 د x سره ملټیپلیکیشن کې دی چې اخوا واړو زموږ سره نو په ډیویژن کې بشي زموږ سره دوه روټس راغلل، یو زموږ سره راغی -5/3 او بل زموږ سره راغی 4. دا زموږ سره د ننني لیکچر اختتام و. السلام.